به د ګناهونو نه خپل ځان څنګه بچ کولو غواړو؟ یو بل ادبار پې ختم شي. بالکل. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. امید دی چې ټول ناظرین به روغ جوړ او د صحت په جامه باندې. امید دی چې د دې پروګرام نه تاسو څه زده کوئ. زموږ سره په دې پروګرام کې زموږ ډیر خوږ او قدردان ملما حضرت علامه مولانا شبیر احمد مدني صاحب هغه موږ سره موجود دی. هغې ته په دې پروګرام کې هرکلی وایو، په خیر رالی، هرکله راشئ. ډیره مهرباني، جزاکم الله خیر، خیرا کثیره. ناظرینو، په دې پروګرام کې به مونږ دینی مسایل او دغه شانتي دینی چې کوم واقعات وي هغه به مونږ تاسو ته وړاندې کوو. مېلمه موجود دی، د هغې نه تپوس کوو چې الہ العالمین جل جلاله دا دنیا پیدا کړله، د دنیا تخلیق یې وکړلو او د دې د هغې چې کوم د تربیت دپاره الله رب العزت جل جلاله انبیاء کرام را ولیږل، د هغې نه بعد بیا نورو د هغې جانشینانو خدمت کولو. خو لیکن بیا هم په دنیا کې داسې خلک موجود دي، داسې دغه شته چې د هغې په ژوند کې اوس هم هغه ګناهونه، هغه د هغې بدکاریانې هغه پکې موجود دي. نو د هغې نه د بچ کېدلو دپاره چې د دې ګناهونو نه انسان ځان بچ کړي او دا ګناهونه پرېږدي، نو د هغې دپاره څه داسې انسان له کول پکار دي، یا داسې احادیثو مبارکو کې یا نور دا شانتې ستاسو په ذهن کې څه خبرې، نو تاسو اول دغه مونږ ناظرینو ته وړاندې کړئ چې یاره مونږ به د ګناهونو نه خپل ځان څنګه بچ کولو غواړو. بسم الله الرحمن الرحیم. زه ستاسو د دې صاحبزاده افیشل د ټي وي زه ډیره شکریه ادا کوم چې تاسو زه دې ته راوغوښتم او ماته مو بلنه راکړه. تاسو سوال دا وکړو، دا ډیر مهم سوال دی چې هر انسان دا په ګناهونو کې نن سبا ډیر زیات غرقاب دی، لیکن الله تبارک وتعالی جل وعلا د هغه څیزونو نه مونږ منع کړي یو چې په هغې باندې عمل راشي، انشاءالله معاشره به هغه به صحیح طرف ته هر انسان به د خپلو ګناهونو نه ځان بچ کړی شي، ځان به بالکل ساتي. او دې لپاره پکار دی چې انسان وظایف وکړي، قرآن کریم تلاوت وکړي. مطلب څومره چې الله ته دې نږدې کېږي نو هغه عمره به دې د ګناهونو نه لرې کېږي، دومره به د ګناهونو نه لرې کېږي. ماشاءالله. او جی دغه شانته یو حدیث مبارک کې راځي چې حضور علیه الصلاۃ والسلام ته یو صحابي رالی، یا رسول الله زه به د ګناهونو نه څنګه ځان بچ کوم، څنګه به زه د ګناهونو نه ځان ساتم؟ نبی علیه الصلاۃ والسلام ورته خوږ جواب ورکوي، مبارک ورته فرمایي چې ته لاړ شه او دروغ پرېږده. بس تا چې دروغ پرېښودل، دا دروغ داسې یو ګناه ده چې دا د دې ټولو ګناهونو یو جرړه ده. که چېرته تاسو وګورئ، که چېرته یو ونې او د ونې هغه جرړې کټ کړی شي نو هغه ونه بیا وده نه کوي. نو همدغه شانتې دا ګناهونه هم دي چې دا دروغ ویل د ګناهونو جرړه ده. نو چې دا د هغې جرړه ده، نو که چېرته مونږ دروغ پرېږدو او مونږ د دروغو نه ځان وساتو، نو یقینا چې دا ټول ګناهونه به زمونږ ختم شي. ناظرینو، زمونږ پروګرام ډېر ښایسته طریقې سره روان دی. امید دی چې تاسو به یې ګورئ او تاسو به د دې نه څه زده کړه کول غواړئ. ناظرینو، زمونږ چې کوم مېلمه موجود دی د هغې نه یو پوښتنه بله کوو چې الہ العالمین جل جلاله خو بخونکی ذات دی، مهربانه ذات دی، هر چا ته مغفرت کوي. خو بیا هم یو الله رب العزت جل جلاله یا حضور علیه الصلاۃ والسلام به په احادیثو مبارکو کې خامخا خپلو امتیانو ته داسې څه تاکید ورکړی وي چې دا ګناهونه ډېر غټ غټ ګناهونه دي، د دې ګناهونو نه تاسو ځان وساتئ. نو داسې څه چند ګناهونه کم دي چې ډېر غټ غټ ګناهونه دي او د هغې نه ضرور ځان بچ کول پکار دي؟ جی بالکل. نن سبا په معاشره کې دا ګناهونه ډیر زیات عام دي چې هغې نه الله تبارک وتعالی جل وعلا منع فرمایلی ده. او دا په 15مه سپاره کې الله تبارک وتعالی جل وعلا یو رکو چې کوم نه نازله کړې ده چې دا خلک دا ګناهونه کوي، باید الله فرمایي چې د دې نه تاسو ځان بچ کړئ. مطلب داسې ګناهونه دي چې الله رب العزت په خپل کلام کې ذکر کړي چې یاره تاسو د دې نه ځان وساتئ، دا ډېر عظیم ګناهونه دي. په هغې کې اول نمبر الله تبارک وتعالی جل وعلا فرمایي چې تاسو د خپل بچي ناجایز قتل مه کوئ. قتل یعنی قتل دومره عظیمه ګناه ده چې الله په قرآن کې منع فرمایي چې تاسو به قتل نه کوئ. په دې کې بیا لاندې مفسرین فرمایي چې یاره دې نه خو مراد هغه مشرکین دي که نه چې هغې به خپلې لوڼه به یې ژوندی په ځمکه باندې د نبي علیه صلات وسلام د دور نه وړاندې چې هغې به خپلې بچیانې او هغه به یې په ځمکه درګور کولې ژوندی،
نو هغې ته خطاب دی خطاب دی خو دغه خطاب مونږ د پاره هم دی لکه په دې معاشره کې هم داسې ډېر خلک شته دي چې هغې د خپلو بچو قتل قتلونه کوي مطلب قتل عام شروع هغه که له دنیا ته راغلي هم نه وي که نه نو د دې هغه خوښ نه وي مطلب یو ګناه عظیمه ګناه دا ده چې قتل دی چې هر انسان د دې نه خپل ځان وساتي نور هم دا شانتې څه ګناهونه شته چې الله تبارک وتعالی جل وعلا بیا فرمایي چې یاره تاسو زنا ته قریب مه ځئ زنا ته قریب مور ولا تقربوا الزنا منځدې کېږي ورته ځکه دا عظیمه ګناه ده او دا چې کوم دا ډېر فحش کار دی په دریم نمبر کې الله تبارک وتعالی جل وعلا فرمایي چې تاسو چې چا سره وعده وکړئ نو هغه وعده پوره کوئ وعده خلافي مه کوئ وعده خلافي به نه کوئ او دا زموږ په معاشره کې عام خبره ده لیکن دې ته څوک ګناه نه وي باید چې په دې باندې سوچ وکړلی شي فکر وکړلی شي نو انشاءالله زموږ زندګي به بیا ډېره یعنی وعده خلافي ځکه په دې کې لږ زیادت وکړمه نو دا وعده خلافي یو دا شانتي ګناه ده چې هغه ګناه او ثواب خو یې پرېږده زموږ معاشره د هغې د وجې خرابه شي او بلکې لږ مخکې لاړ شم نو د یو بل ادبار پې ختم شي بالکل هم دا حل دی مطلب تا سره چا یو څیز کېښودلو چې درله درکړه چې یاره دا ځان سره امانت کې ده یا تا له چا ټایم درکړه چې یاره د فلاني ځای ته په دې ټایم باندې راشه او تا هغه سره هغه وعده خلافي وکړله نو معاشره به خراب شو دا ادبار هم ختم شو لکه نبی علیه الصلاۃ والسلام هغه یو واقع ده چې نبی علیه الصلاۃ والسلام ته یو کس راغی او هغې سره یو امانت کېښودلو او هغې ته وویل چې یاره تاسو دې ته لږ انتظار وکړئ زه د فلاني ځای پورې ځم او راځمه نو دا څیز به زه تاسو نه واپس والم وي نبی علیه الصلاۃ والسلام 3 ورځې هلته کې انتظار وکړ د هغې نه بعد چې کوم دی نو هغه شخص رالی یعنی مطلب وعده خلافي او هغه امانتګري په نبی علیه الصلاۃ والسلام کې دومره زیاته وه نو د هغې هغه افعال او اقوال او هغه زموږ دپاره یو نمونه ده چې هغې باندې موږ عمل وکړو نو مقصد دا شو چې دا واده خلافي هم یو عظیمه ګناه ده نور دا شانتې څه ګناهونه یي داسې ګناهونه خو الله تبارک وتعالی جل وعلا ډېر ذکر کړي دي لکه هغه ګناهونه الله ذکر کړي چې زموږ په معاشره کې دي الله فرمایي چې تاسو د یتیم د مال نه ځان وساتئ یعنی په هغې کې تاسو خیانت مه کوئ مطلب چې ستا په کور کې یو یتیم پاتې شو یتیم بچی او د هغه مال وي هغه ستا مثال په طور وراره وي نو ته خامخا د هغه ترې د هغه پرورش به کې د هغه مال به محفوظ دی نو اوس د دې په ضمن کې یو سوال بل جوړیږي مطلب یو تره دی هغه ته یو وراره یتیم پاتې شو چې هغه ته هغه یتیم پاتې شو نو دی خو به اوس د دې ماشوم تربیت کوي که نه نو چې دی د ده تربیت کوي نو آیا دا به د ده د مال نه حسابوي کنه دا به په خپل مال کې کوي جی بالکل اول نمبر خبره خدا ده چې د یتیم مال وي کنه نو د تربیت د دغه مال نه دی وکړلی شي که چېرته دی د خپل ځانه کوي نو احسان دی کنه خو بهترینه خبره ده خو که چېرته کې دی وایي چې نه زه دومره استطاعت نه لرم چې زه خپل بچیم وپالمه او زه د خپل ورارم وپالمه نو په کار ده چې دی بیا د هغه د مال نه د هغه تربیت وکړي نو بهترینه خبره ده او یو احسان ورسره دا دی چې مطلب د هغه د پلار نه کم مال پاتې شو یعنی د وراره ته مال پاتې شو د هغه د پلار نه نو د احسان ورسره دا وکړي چې اوس ځینه د ده دپاره یو بزنس شروع کړي د هغه دپاره مطلب په نن زمانه کې په نن زمانه کې که چاته یو یتیم پاتې شو د هغه څه مال وي نو په کار دا چې دی د هغه دپاره څه وړوکې غونته کار شروع کړي چې دا ماشوم راغټېږي چې د خپل څه کاروبار څه خبره مطلب بل ته محتاج بیا نه وي که نه جي ماشاءالله جزاک الله ستاسو ډېره مننه کوو ستاسو ډېره شکریا کوو چې تاسو موږ له ټایم راکړو او موږ سره پروګرام وکړو ناظرینو دا زموږ یو مختصر غونته پروګرام امید دی چې تاسو به د دې نه څه زده کړي وي او زموږ دا چینل صرف اور صرف د اسلامي واقعاتو یا د اسلامي مسایلو یا دغه شانتي ښایسته خپلو پروګرامونو دپاره دی نو در بل پروګرامه پورې درنه اجازت غواړم په الله باندې مسپارم الله مو ښاد او آباد لره